د ایران کې د کم اړو دوړو چې موږ وینو یوه یا دوه ونې مخکې د امریکې د خزانه وزیر زموږ استاد په اصطلاح د مالیې وزیر دا ویلي چې د امریکا چې ایران کې څه ویني دا زموږ د اقتصادي فشارونو چې په ایران باندې په اخر کې راوستي دي او د دوی د پیسې ارزښت د ایرانی تومن راټیټ کړی دی دا لامل شو. اوس ایران چې د ستراتیژیک اړخ نه څو اهمیت لري. یو غټ اهمیت خو دا دی چې دا د تیلو لیکدون کې هواد دی، خرڅون کې هواد دی. ونزویلا غټ هوادو د تیلو زیرمې تیل امریکای لاسته راوړلې، د سوریې او د عراق او د دې مناطقو تیل په خپل کنټرول لاندې راوستي. ایران د تیل لیکدون کې هواد دی، د دې دغه ستراتیژیک اړخ باید دا مدیریت شي. دا غینه ډیر مهم دی چې د هرمز تنګي هغه تنګي چیرته نشي د نړۍ د انرژي ارقام نه وایم چې غلطي ونه وایم ډېر یو غټه برخه په هغه لار باندې تیریږي. امریکا غواړي چې دغه موقعیت تر خپل کنټرول او مدیریت لاندې راولي، ایران ځان سره همغږی کړي. درېمه خبره دا ده چې ایران د خپل انرژي د قدرت له کبله په هرمز باندې د واکمنۍ له کبله عربي نړۍ ته د نږدېوالي له کبله د چین لپاره یو ډېر ښه ریسورس یا یو منبع ده چې پر روان نړیوال نظم کې د دې په استفاده دوی خپل مخالفینو سره او یعنی د امریکای سره د دې نه ښه استفاده وکړي. نو د امریکای هڅه دا ده چې دغه ایران تصفیه کولو سره دا د چین ممکنه لاسته د ولیدونه راوګرځي. لکه ما مخکې خبره دا وکړه چې په یوکرین باندې دوی کوشش کوي چې روسان هغه کم خفګان چې د غربي نړۍ نه لري خصوصا د امریکای نه لري هغه رفع کی تر څو روسان د چین د کمپ نه ووځي، ایران د چین د کمپ نه ووځي. دا به اجازه ورکړي امریکایانو ته چې خپل ټول تمرکز د پاسفیک اړخ ته کړي. نو امریکایان نهایت کوشش کوي چې جګړه ونه کړي. بل دا دی چې د افغانستان، لیبیا او د عراق ناکامه تجربو دا ثابته کړې ده چې که چیرې عمومي اړو دوړ رامنځته کیږي د دې بدنامي دومره ډیره ده او د دې سیاسي قیمت دومره زیات دی چې بیا د دې پورته کول د امریکایانو لپاره ګران دي.